علماء کرام راغلی هغه یقینا چې مصروف دي مدارسو کې بیا خپل جماعتونو کې بیا د اوسنی دور کې کم یو سړی فارغ دی هغه خپل وخت فارغ کو او دلته کې زموږ استادو د حوصله افزای د پاره تشریف راوړو الله رب العزت ته دیلا نور ترقی ورکی الله رب العزت ته دی خوشاله کی سمره چې د دې په ژوند کې سمره د آرام او د راحت او د سکون خبره او کارونه دی الله دې ته نصیب کی د کم چې د مشکلاتو دي سمره پریشانیاں دي هغه هر قسم چې دي بعضی خلکو ته پریشانیاں زمونږه په دې معاشره کې ډېر خلکو ته پریشانیاں دي بعضی د هسپتالونو دي او بعضی د تحصیل او د تانو دي الله رب العزت ته مونږه ټول داغه نه محفوظ کی الله رب العزت ته کڅوک پکې مبتلا الله رب العزت ته راو باسي الله دې دغه پریشانیاں په خوشحالو سره بدلی کی قرآن کریم الله رب العزت را لګل هر مسلمان باندې د دې حقونه دي یو خو د دې باندې ایمان دی نو هغه ایمان الحمدلله زمونږ دی ورپسې د دې الفاظ زده کولی د دې معنا مقصد زده کولی په دې باندې ژوند تیرولی د دې د لاندې خپل ژوند زندگی تیرول او بیا دا نور ترسول دا د قرآن کریم زمونږ مطالبه او زمونږ تقاضی دي الله رب العزت دې د ټولو مونږه پورا ادا کوون کی جوړ کی قرآن کریم یوازې داسې نه چې دا به د مولا کاری دا به د طالب العلم کاری نه دا د هر مسلمان کار دی دلته کې د ابتدا نه چې مونږه د زیاته راغلیو نو قرآن کریم شروع شوه دی او سو ختمونه په دغه سي طریقې باندې شوي دي مخکینی پروګرامونو کې مشران د لری نه راتله هغه وخت کې حالات هغه برابرو وس د ورځو کې دا حالات بیا څه کړکېچن شوي وونته کې دي نو هغه قسمه مګه اشتهار مونکو مشران ته یو هم نوي کم چې د لری مشران دی مخکې زمونږه استاد مولانا محمد طیب صاحب دامت برکاتهم العالیه اغیر اغلی دغه سي نورو ختمونو کې د شاپورنا یا د یو زینا بل زینا علما کرام راغلی دلته کې چې کوم دا علما دي نو زمونږه د علاقې دي اگر چې دی نورو زینو ته خلق بلی نو هغه وته ډېر خوشحاليږي او ډېر په وختونو باندې د دینه مخکې ټیمونه اخلي خدا اخلاق خبره کوي د خپل کور خور او لور چې نه هغه قړمیزه نه نو بعضی خلک به یې داسې چې هغه مخکې نه پیژني نو هغه به صحیحیت ولنه ور کوي لیکن الله رب العزت چې چاله یو حیثیت ورکړي نو لری نه دیرتا باجوړتا او خطا مردان تا او زمونږه بازي دا ملګری مولانا حسین شاکر صاحب دغه پنجاب تا او کراچي ته هم خلق بلی الته کې پکې هم د دې بیان نه کیږي او په دې نیټ باندې هم د دې بیان ناراضي نو اغه نن دلته کې مونږ ته په دې ځکه موجود دي بیان وکي ختم قرآن ان شاء الله زمونږه مشر مولانا نصیر الحق صاحب وکي او دا کم چې قرآن کریم منګه په دې وخت کې شروع کړو په 2020 کې شروع شو او دې وخت پورې دا راورسید نو په دې کې زموږ سره زموږ د محلي خلکو یا کم چې زموږ سره نور زموږ د درس ملګری دي یقینا چې ډېر وفاداری وکړه چې دا هغه وخت نه دا ډېر لوی اوږده عرصه ده چې د جون 2020 نه شروع شید او دی وخت پورې دا خبر راو رسیدا پدې کې د سړي چې
ډېر کم چوټیانې و پکې د چا د طرف نه راغلي ناغې به راغلي نور دی خپل کارونه ټول وړاندې رستو کړلي کارونه وران کړلي او دې کې شرکت کړلې نو دا د دې خوش قسمتي ده الله رب العزت دغه سي د قران کریم سره مینا محبت زموږ د ټولو نصیب کی الله رب العزت آینده د پاره هم دا یو زمونږ دغه وخت ما سوتن دا د اس کار نه ده کدقه زیات به وخت به کار وخت ده دا مونږه د قران کریم ته وباسو او په دې کې مونږه سنسه عزتکو نو لک سات د پاره کې ناستري زیات نه زیات مونږه دلته کې چې کوم درس په دې دریو کالو سره پاسه کې کړل نو تقریبا د 25 منټو پورې او یا زیات نه زیات جو د نیمه غنټه خواوشا پورې دغه درس شوه دی نو دغه هغه وخت دی چې هغه بیکار وخت دی اس کار پکې د چا نه کیږي نه پکې د چا سکار وانیږي او چې قران کریم له ورکه نو دغه وخت هم قیمتي شي او سړی ته د قران کریم په باره کې سبازي مسائل هم مخې ته شي د ژوند د تیرولو طریقې او ته هم زده شي قران کریم سره تعلق شغف هغه هم نصیب شي او دغه وخت چې په جمعات کې تیر شي د قران سره تیر شي نو هغه به یقینا چې دغه وخت به قیمتي نو دغه کسانو چې هغه دا وخت موږ سره دلته کې تیر کړل الله دې نورو کسانو لهم توفیق ورکي دا زمونږ کار دی وس ختم شو نو د دې نورستو دا دسنه چې ختم شو او په تاخ کې خوده شو خبر اخلاص شو نه زمونږ ګڼ ملګری داسې دي چې هغه دله دا ټیم وستلې بعضی کسان اگر چې زمونږ د محلي نه دي نور زیونه دي لیکن قران کریم ته وقف کړل وستلې ده او بار بار قران کریم شروع کوي او ختمي او بیا شروع کوي او بیا ختمي نو الله رب عزت موږ ټول له توفیق راکړي چې موږ آینده د پاره هم د قران کریم د پاره سن سوخ وباسو دا عزتکو او په دې باندې ځان پوه کو دا په خپل ژوندۍ کې راولو نو دا تاسو دا وخت مو ماوي چې بالکل مختصر غونډه کې وشي پروګرام مختصر شي او د اخرنی د دو سورتونو پاتې دي دا غي تفسیر او دا غي مختصر خبره هغه به زمونږ مشر مولانا نصیر الحق سب بکی نو چې مونږه واورو د زړه په وګونو باندې او هغه باندې سوچ او فکر وته کو اغازان سره واخلو او بیا په عمل کو الله دې موږ له توفیق راکړي